الحمدلله والصلاه والسلام على سيدنا رسول الله وعلى اله وصحبه ومن والاه او مصیاره کی 147 یعنی یو سل او او سل ویخت ایتونه دی دکې نولس رکودی د سورہ مائده پکې شپګر رکودی او د سورته انعام پکې دیار لس رکودی نولس رکودی سی بارے کی دی الله پاک د دې سیاره په آغاز کې دا عیسایانو تعریف کوي لکه څنګه چې په شپږم سپاره په اخره کې الله پاک تعریف کړو الله پاک فرمایي چې پدی عیسایانو کې هغه خلق همشته دي چې کله زما د قران مجید آیتونه ووري نو د دې جاړی دسترګونه او ختي روانه شي د نجاشی نجاشی چې کوم بادشاہ هغه بادشاہ هم دغه هم جوړلی وو قران مجید دا او د عیسایان الله پاک د هغه تعریف کړی چې عیسایانو کې او سم داسې خلق شته چې هغه شپم ما ته رونی کوي او عبادت کوي زما او جاړی માતા الله پاک یې تعریفونه کړی دي الله باور فرمایي چې حلال او حرام د الله پلاس کې دي او الله پاک د بعضو زناورو د حرمت د حرام کېدو ذکر په دې او سپاره په آغاز کې کړه دي او فلانه فلانه زناور څه دنه هغه حرام دي او تاسو چې کوم حلال دي نو هغه ته حرام نه وایي دا هم ضروری ده الله باور فرمایي چې اسلام دین چې کوم ده نو دا آدم دینه اعتدال ده د کې اعتدال ده د کې میانہ را ویدم الله پاک فرمای شي پیغمبران کوم پیغمبران دي د دوی ته هم د عبادت حکم دي نو د عبادت کوي الله رسول الله صلي الله عليه وسلم با د تہجد ومز پابند فرض او غيبه مونز کول تہجد ومز به کوم له صحابه کرامو بیا ټول شپه ولاړو الله پاک دا رسول الله ص قبله باندې مننه کو صحابه کرام تاسو ټول سي يوزيروجيم مني سي مکمل ته زما پرنګ نه يې اوس نو عبادت زما پرنګه مسلسل عبادت کو چې صدر ته ويم پابند عمل کو چې څومره کولې شي او سره منکم نو غي نه منکې دو کوشش کوي تاسو ټول الله پاک رسول الله ص فرمای ورته ته زما پرنګ نه يې الله پاک مال خورا کم را کوي اس خاکم را کوي له مالا ته زما پرنګ نه يې تاسو څو داسې مکووي چې تاسو مدا سره روزي نه سئ الله پاک فرمایي چې د زیات عبادتونو مکووي د صحابه کرامو په دور کې هم داسې صحابه کرامو چې هغه ډېر زیات عبادت او ډېر زیات روزي نيوي نو هغه با او امیر المؤمنین حضرت فاروق سره به هم داسې منې کړې واغې دین الله دین په صلی الله پاک فرمایي چې توسل لغف قسم مخري درو قسمونه مخري تاسو اسې قسمونه مخري ډېر زیات قسمونه ولا چې کوم دین او هغه ناجایزه دي د قسم خوراک مکروه دي الله پاک فرمایي چې کم لغف قسم نه پاهي خدا سو الله پاک نن سي هو چې کم استاوس د زړه عمل لزنه تاسو په نيت باندې قسم خوري نو پاغه بتا سو خامخه پوره کوي او که نه پوره کوون بیا به داغه کفاره هم ادا کوي تاسو الله پاک فرمایي چې تاسو ځان باندې خزي محرموي قسمونه داس مخرې چې ځان باندې حرام کای ځان باندې روټه کې سشي محرموي په خپل ځان باندې داس په آرام په خپل ځان باندې محرموي تاسو قسمونه مخرې داسې قسمونه داسې قسمونه به تر ندي او جکم سره په ګنا باندې قسم مخرې چې ځبه خامہ خا شراب خامہ خبز خا نا کوم خامہ خب خا خام خا د فلم ګورم داس ګنا قسم مخرې نه دا قسم چې د لغف قسم د د ماتی خامہ خا د ګنا نوازان بچ کای دا قسم پوره کول نشته دی الله تعالی فرمایي چې شراب او جواری حرام ده او د کې چې کم ده نو د شیطان عمل ده دینزان او ساتي او د کې متلاقه کیږي ما علما کرام دا هم فرمایي چې تاسو ګوري مديني منوره کې چکلا آها شراب حرام شو د دې آیت نه پس نو څو به ګرامuje کوم نه چا کوي چې وو مسلمانانو کوي چا کوي شرابونو اغي اغه ټوله مټکی ماتي کې اغه ټوله هغه چې کوم چاټه مټه وسټه مټه کې او شرابم ټو ور پګلو کې لړک ټوله مټه هر څه شراب نه بالکل توبه کا نو اغه مټکی مټه کې علماء کرام دلته فرمایي چې کوم شینو باندي جواری کېږي اغه شینم مساتي کړل کړه لډو دا یا خاص قسم چې کوم دې نو اغه شزونه دي دغه نمونه منرازي شزونه دي چې اګه جواری کېږي ورباندین او هغه چې زونه هم ساعتل چده ندی کول پکار چې کنه جواری کیږي جواری حرام دالکه سنگ چې شراب حرام دي دا هم سر د سړې تباقی بربادی شراب سر د تباقی نو الله پاک حرام کړي دي او دا چې جواری چې دا نو هغه هم حرامي خلک حرام کړي ځکه چې خلک چي خلک پدې کې خلکو نقصان دي پکی دا الله پاک حرام ګرځول دي الله پاک دغه پس فرمایي چې تاسو د احرام په حالت کې خکار مکوئ عمر عمر بن خطاب فرمایي چې زماده پلار قاتلهم ما سرا په دې حرم شریف کې ملوي شي او قاتل مولودون زباغه هم نه قتل کوم تر دې چې زه احرام کوله کوم دې د حرم نه با روزي نو د احرام په حالت کې تاسو له دې خلک باخ کار نه کړئ دغه سید الله پاک بیا دې مبارکي الله پاک فرمایي چې کم سړی باندې د مرګ اغاهي او شي یاد اغل د مرگ بيو ور ور غونو اغه د وصیتو کی وصیت لازمي نه چي وصیتو کی الله پاک یې ځل بیا نصيحت کړي دا نسدي چکم کسان دي زويده مورپلار دي بچي دي د بارک ته نصيحت نشي کولې د الله پاک هيسي مقرره کړې دي ته د انصاف نشي کولې او دا سه با حقدار بچي دي اغه محرومه پاتې شي ستاده فیصلونه او پښتانه خو بیا دي کې ډېر ګډوډ دي خو الله پاک داس نور کومه پیدا کړي چې اغه ځم پرنګ ګډوډ دي چې اغي پوره هيسينه ور کوي چا پوره هیڅ خپل خپلوان نه لنو... نزدې خپلوان نه ورکی الله په فرمایي چې د لری کم خپلوان دي ناغي لپاره وصیت کولای شي غریبانو لپاره وصیت کولای شي یا چیرټی کې مور کولای شي خیرات کولم شي خو غیر لګه هیڅ ده او چې کوم د نزدې خپلوان دي د دې لپاره ته وصیت نشي کولې الله پاک دینه پس د قیامت ذکر کړې ده او دینه پسې د پیغمبرانو ذکر کړي ډېر زیات الله پاک فرمای چې ما په عیسی علی السلام باندې ډېر زیات احسانات کړیو هغه احسانات بیان کچ د د معجزې ماور کړې ورته او د شزونې مور کړې ورته دیبه د د خاتون چې د مارغه جوړولو او بیا بغي کې پوکي والو زما په حکم باندې نو هغه بل وت د پاره دیبه چې کم لا الهجه مرزونه او د هغه شفاب کول دم به داسه دمه چولو د عیسی علی السلام دم داسه دمو چاغه باندې مریضان لا الهجه اګه چې کوم دې مرزام په ټکي دا ورسره الله پاک فرماي دا ټول معجزې ما ور کړې وي ورته بیا الله پاک د عیسی السلام په تاسو کې په شان باندې يهوديان پیولو د پارعیسایان پیولو د پارا چې ا مسيح ا عيسا تا تا الله پاک حکم کړو چې تخلق کوو آیا چې زه دا زه زه دا الله زويم امي السلام فرمایي چې نه زبرات کوم د سې د خلکو نه چا غي دا ګمان کې د سې کې د ساتي چې الله زوي ما مادي ته ندي ویل الله پاک ته ما بمت بخنو کې زمو مرتم بخنو کې الله پاک دیناپس فرمایې پدې سيپاره کې هم سيپاره کې چتاوسو زیات سوالونه زمو پیغمبر نه مکه وي کثرتې سوال سره رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایې چې تر شیې و امه تونه هم هلاک شي وو اغه بدایي سوالله کول پیغمبرانو نه شکل پیغمبرانو به جواب ورکون غي باندې به بدولږی د دا تو سن خبرو کیا سخت خبرو به ورته کیا به حکم نشو پورا کوله نو تاسو ته پوښونو مکه او چې تاسو نه غیرې غل ندی مثال داسې هم تراکی رسول الله صلی الله علیه وسلم حکم کو چې تاسو باندې حج فرض دی چې تاسو طاقت او چې باندې چې تاسو طاقت وی او زاد راه ورسره وی نو یو صحابي وی چې یا رسول الله هر کال مستم د مخواړو لو به تاسو کو چې هر کال به تاسو کو چې هر کال رسول الله فرمایي چې ځکه کله یو حکم درته کوم چې دا شی کوي نو چې څمره کولې شي هغه مرقو د خپل وسم مطابق کوا او چې ته متهم چې داشه مګوي دا غشینه منی کېږي تاسو لري کېږي نه اوس که درته ما وویل چې هر کال حج فرض نه به هر کال در باندې فرشي ځکه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم حیثیت شارع د قانون جوړولو ولاده او ور وشه نه حدیث او قران کې کوم حکم نه دی دا یو دی نو الله پاک فرمای چې تاسو 151 سوالونه مګوي د پیغمبرنا په ټولو کرام مجید کې صرف 11 سوالونه صابره کرامو کوړو رسول الله صنه او هغه ډېر سوالونه چې دین او هغه قران وجید کې موجود دي الله پاک فرمای چې تاسو ا د پیغمبرنا تبوسونه مکووي دینه پس الله پاک ادب پیغمبرانو دوه اغانو ذکر کړي دي او د پیغمبر چې دین او ډېر شفیق دي تاسو باندې او د دي د دې سره د سورته نساچ دې اختتام شو او سوره مايده سوره مايده ختم شوه دي و به سياره کې او د نه پس دې نو سوره انعام شروع کیږي سوره انعام مكي صورت ته مكي صورت دا مكي صورت راغو مكي صورتونو کې عقيده زیاته بیانويږي ها او دې کې ا د مايده کې اول شي هم ده سوره مايده کې الله پاک د عيسایو ذکر کوي نو ورته د عیسی السلام چې دین او هغه چې کړه تعریفونه کوله چې الله پاک فرمایي ورته چې د عیسی السلام دعا کړه او الله پاک نه چې اے الله د زما امتیان چې کوم دي حواریین چې کوم صحابه کرام دي دی غوړی چې د اسمان نه په مون باندې یو خوانچه نازل شي چې مونده الله شکر ادا کوو زمونږ لپاره غره د خوشحالي ورشي عیسی السلام مکرنګ غا بیان وکړي ته مون باندې یو خوانچه نازله کړه د اسمان نه چې مونږم اغه زمون د لپاره د اختر ورځ جوړ شي عيد جوړ شي عيد تکي د بکه باکدا اور مه کرام دلته کې دایو دا مسره دلته دا کې دغره یعنی خوانچی نازل دو ته میثار سلام چ دین او اختر و او الته کې چې کله په دې شوګم مبارک الله پاک چې کله فرمایي چې د دین ما مکمل کونه يهودي يو حضرت عمر فاروق صاحب توبل کدا ایت چې ساسو دین مکمل شو نن کداه په مونږ نازل شوی نوم په دا ورځ د اختر روزګرزولې و نو عمر فاروق سه برتفرمای چې ماته دا ورځ هم یاد ده او دا وحیم ماته یاد ده چې کله په رسول الله صلی الله علیه وسلم نازل شوی و دا د عرفه ورځ و او دا د جمعې ورځ و نو الحمدلله زمونږه دوه اخترونه وو یو د جمعې اختر او یو د عرفه اختر نو دوه اخترونه ده د عمر فاروق سه بیان ده عیسی السلام فرمای چې زموږه خوانچا نازل کی په مونږ باندې با اختر شې دکه سیدی ته ویلې شي وډوکی اختر او غټ اختر دا غټ اخترونه دا چې کومو وډوکی غټ اختر دې دا دوه اخترونه دا شریعه اختهرونه دی او دا اختهرونه دی چې څنګه واده موږ اخته وایو خو دې سره دا هم اخته لري چې جمعې ورځ چې دا, دا هم اخته دی او داسې زمونږه د خوانڅن نظر شو دا مور باندې اخته شو دا کسي په موږ باندې د اختهرون نورزي ډیر زیات راتلی چې له کومه د رسول الله صلی الله علیه وسلم دنیا ته را تک هم اختهر ګرځولې دی عيد میلاد النبی تر رسول الله سلام درات خوشحالي چې کمدان او موږ دا په د اختهر د خوشحالي سره برابر کړی دا چې موږ باندې دا د اختهر د رسول الله او اختهرونه سره وړي اختهر ختردا جمعي اختردا 2 لخترونه قربان شا پر رسول الله صلى الله عليه وسلم باندې دا غي پیداې سره دا 2 لخترونه جوړ شي ودي نبي عيسى عليه السلام او نبي موسی عليه السلام او رسول الله دنیا ته نه راغله در رسول الله صلى الله عليه وسلم دنیا ته را تک دا ټوله زیاده خوشالي دا دا خوانچی او دا جمهورز دا دا خو باقی دي هغه د در رسول الله صلى الله عليه وسلم دنیا ته را تک ټوله کې غټه خوشالي دا دا 2 لخترونه باقي باندې قربان شا او <سؤال> نو دا ما یدي سره ذکرو ما <سؤال> د اخترونو ذکرو خو چونکی د دې د دې شپګم سپاره کې د دې اخترونو ډیر ځا ذکر شول دي چې نور هم اخترونو کې دي شي حضرت یحییٰ السلام چې غواغه فرمایلو چې ما دنیا ته را تک اختر د خوشالي ده او ته ما دنیا نه تک چې کوم د د غوړز مبارک او رز ده د کس عیسی السلام فرمایي چې کوم باندې پیدا شوه ما پیدائش او رز سالګری او رز چې کوم دنه هم زماده بختورې رز ده او زماده دنیا نه تک هم چې دین او غوغه د بختورې بوین الله پاک دی سورته انعام شروع کیږي او مې سپاره کین نو الله پاک فرمایي چې دې کې د عقيدي ذکر دی د سورې انعام کی چون کې مکیه سورته نو الله پاک فرمایي چې د دې صورت کې ټولتا کافران او ته زمو حبيبه ورته د الله نه خبرته خويا زم کې اسمان دګې د نعمتونه د قسمه قسم کرشمې دي نور د اسبوګمېدا د بوټي دي خاصکر بوټي باندې ذکر شوی دی چې بوټي چې کم دي بوټو تو غره اسبکه تراخدي اسبکه خواګدي او د دې غره کې د میوي خوګيږي نسون عجيبه ماهو ده ټول الله پاک جوړ کړی دي الله پاک پیدا کړی دی, دی نو تاسو الله نه سنگ مخ اړه وئ تاسو الله نه مخ نشو الله پاک فرمایي چې ابراهيم السلام قوم نه قتل او غي ممدا شزونه ډېر کته دا نخبه ډېر ځاتې کوي غیب منطق باندې ډېر عمل کول منطق الله پاک ابراهيم عليه السلام د منطق معجزه ورکه په خبرو باندې په یو له ورکه دا الله پاک د دی ابراهيم عليه السلام دلته ذکر کړي دي دی چې ډېر امتحانونه کې تیر شوه او هغه به د کائنات په دې رنگونو کې ډېر زیات غور او فکر کولو او خلق او تبع بيانول یعنی نو ورته یو کته ولدان نور شته دا, دا خو ډېر غټته د دا ما داسه خارج دا خو ده دي او چې کله به نور پری وته خلکو ته ویل <سؤال> دا غره دا نور خپری وته دا خو خده نشی کېدی بیا چې سپګمرو وته ویل دا خو ډیره تک سپینه دا ډیره غټه دا ډیره خاصه دا یخه دا نو دا خو به د ماربي نو بیا غره بیا چې اخد اډوب شونه هغه خو ته فرمایي دا خو الله پاک ډوبېږي نه الله پاک غروبږي نه دا خو د مخ نور کېږي نه نو الله پاک چې دی دا الله زمان الله پاک نشی کېد دا سه به خلک به په منطق باندي په یول د شونه به ورته خیل الله پاک فرمایي چې ابراهيم السلام تر چې کومو اغه هم چې دینو اغه مشرکو او اغه چې کوم د بوتان به جوړول د تر کې دیشی پلان نشي کېد ولی د ابو استماشویونو کاکا مونږه د کاکا زمونږه د پښتنو کېم چې دنه کاکا ترته ویلې شي او کاکا چې دنه پلار تم ویلې شي لالا مشر رور تم ویلې شي او لالا د خورخا ون تم ویلې شي د کس رښتې دي زمونږه کاکا مونږه هر یو کست وای بلار ونسو کس روانه غته ما ما مونږه وایو نو په دې پختو په دې شنو باندې عربیانو کوم د ششته چې دا ابو وی ابو ابا نو ابا هر چا ته ابا ویلې شي هر یو کست مشر ته چې دنه ابا وی اغي ترته ابا ویلې شي او والد چې چا نه پیدا شوی هغه تا صرف والد ویلل تک الله پاک ابا استعمال کړي دي او والد پلاری ونی نشي کيده پلارزګه نشي کيده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې زمان نسب چته ده زمان نطفه الله پاک پ پ پ کو ملاګانو کی بل املاتا بل خېټه تا بیاملاتا بیا خېټه دا بیاملاتا دکه سره غلې مزه پاکو کې نکاح سره زراغلمه زم ما په لارو کې چا نه نکاح نه کړو څوک مشرکان دي د دې ورشي مشرکان او ټول چې ګو مشرکان دي خو نجستي نو دا کې د نشي چې دا رسول الله سلام بوالدین او کې په اجداد او کې په شجرې کې څوک د حرام نطفه موجودین دا کې د نشین ابراهيم سلام والسه چې ده غ مؤمنو مسلمانو څنګه چې رسول الله سلام والدین مؤمنان دي باقاعده سره ندق سي دا د دي ترکي ديشي خپلار نشي کېده اسه الله پاک د ابراهيم سلام تعریف کړل دي بیا دغه پسې د اتلس پیغمبرانو نمونه سره ذکر کړي دي چې د دي پیغمبرانو په لار باندې اي مؤمنان تاسو لار شي باقاعده نمونه اغست دي په ټول قران مجید کې شپږ ویش پیغمبرانو کوم بهش ذکر شوه دي نمونه سره باقي ټول پیغمبرانو د زمونږ ایمان دي یو الله صلی الله عليه وسلم پیغمبرانو کوم بهش دي الله پاک د سره د پدې سپاره کې د دنیا حقیقت هم تخکار کړي دی الله پاک فرمایي چې د دې دنیا حقیقت د لهو ولعبنا الاوا حسنه ده د دنیا رحمان وبډر خوستا دې دې آیت چې ده ته تفسیر بیانې چې خود خود د دنیا چې تو خود د عقبا کله دا دنیا کې ته د د خرد لپاره منډه تل اوه یوزان د کې مشغله ساتل کښین چې اویس قرنی ځان ساتل وو نو دا دنیا خو ستاره برهترین شو خاصته شو خپدې نه علاوه ټول چې دینو دا د کې دا امتحان زيده دا دنیا ټول د امتحان زيده چې کوم سره دنیا تر اغله ده دا په قسمت باندې حساب او کتاب ده او جواب ده هدا امتحان زده د کی فتنی د غټ غټه نو الله پاک د حقیقت بیان کړي د موته چې اخرت تاسو د پاره به تر ده اغه د پاره منډه واه تاسو الله پاک ویل هم فرمایي چې زم حبیبا خلمتم دا وایا چې دا فقیران د ځان نه مشړي ملنګان چې کم د الله ولادي صابرین دي صبر کې ډیر زیات او د الله خبره اوریدل غواړي دلار رسول واقعيات دغه واقعيات اور دغه غواړي خسته خسته خلق دي دسر کې نه کړه د غریبانانه مې دي ځسرغان دا نه مشړه د خلک من مشړه فکران ځنه مشړه نو دا د الله یالله چې کوم ډېر دا غی ذکر دې تعریف پکې الله پاک بیان کړی دی الله پاک د دې صورت کې دا هم فرمایي چې ازما حبیب دې ته وایا چې مصدر د غیب او خزانی خو نه دي چې تاسو باندې دې تاسو باندې مابه خل ځان خپل الله زما درکړو نو تاسو ماته چې کوم دې من خزانی مه واړې یا د يهوديان او کافرانو چې کوم دې برسوځنوي مخ خزانی کوم دې تو خو غریب سړی یا تو خو کوم د خپلم داس تاسو نعوذ بالله من ذالک او مون باندې خزانی نازل کړه باندې د جنتون کلو کو زمون برا خزانی خلق کلوکا نو اول دابه ورتویل چې الله پختو او چمو دی یو خط نازل کی زمو په نوم باندې یو خط څه دینه متدرا واسطي دی. الله په فرمای چې د دې د خبرې چې کم دی د ټوکی ټکارې د دې د سخت سخت د خبرې یا د دې د سې د سپک سپکې خبرې په دې باندې ځان مخفقه وای زمو حبیبه تیر شوی پیغمبرانو هم د دې د ست پښونه کړې دي او دې ما هلا کړې مخکي مودر ذات دینه مخکي مخکي هم رسول الله صلی الله علیه وسلم خزانه موجوده دي دا غیب علم و, و سره اشتدې دا ټول ارس الله ورکړي دی ورته زمو پیغمبر دا غیب زګو نبی ویلېږي دا غیب خبر یعنی الله چا کتل دي د زاخ جنت دا سه فرشتې ټول غیب دي دا تل قیامت د بوري شکم حساب کتاب اخیری جنتي پور رسول الله بیان کړي دي متحرص هر سیرت ویلې چې څنګه به حسابي څنګه به کتابي څنګه به هوځه کو سر سره ملای او څنګه به که جن جنت کی مونږ بی یو بیا به جوړې پور سکیږي بازارونه بلګي الله دیدار وکيږي هر یو شی رسول الله تعالی معلوم او اصحاب کرام ته بیان کړي د هر یو شی ورته بیان کړي ده نه دا ته غیب ویل شي د الله پاک ورته ور کړي ده الله پاک دا ضروري خبره او ته چې د رسول الله صلحه و علیکم غیب ټول غیب ورته معلوم او چې سمره الله پاک ورته ور, ور. کولې شو فضل عظیم الله پاک فرمای ورته احسان په الله پاک کړي ده چې مادر باندې فضل عظیم کړي ده هر سمندر تخیل دي هر یو شی ورته ور کړي ده دا نو خزانه ور سره وی دغه چې الله پاک فرمایي چې الله پاک د خزانو کو جان مال راکې د اسمان د جنتونو مال راکې دا جنت موږ در رسول الله تعالی ویږي الله په جنتونو باندې سکه پتو ځخونو باندې سکه په خزانو باندې سکه ټوله خپل حبيب لور کړې دي اه الله الله حضرت صلی الله علیه و سلم ویلي چې مه تو مالک هي کوماګه کې هو مالک کې حبيب او دی حبيب مالک او یعنی حبيب او محبوب کې چې کوم ځای نو زموستان ني زموستان کې بالکل ني نو no, رسول الله سنت الله پاک هر څو ورکړې دي الله پاک په ډېر غټ فصل کړي دي الله پاک دنه پس فرمای چې دا جاهلان کم خلک چین پد جهالت پوجباند جهالت کی یا جهالت د وجنا نا پويې د وجنا ګنا او کی نو الله پاک فرمایي په پا توبه باندې زه هغه ګنا غي ته معفو کما چې پینې ګنا ته وشي نو کله من توبه او باسي نه زبا د معفو کما الله جل شانو هودي مو تم ګنا صغیرا کبیره معافي او الله جل شانو هودي مونتا د دې قران مجید خپوي راکي او په دې باندې عمل کول توفیق راکي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين